دلته فرض ذکر مراد د فرج نه قبول د خزه قبول د سړی ذکر او ورسره د دبر مسله عمدار د فرج اطلاق په قبول او ذکر دواړو باندې کی قبول د شذ او ذکر د سړی چا چې مس د ذکر یا د فرج وک او لاس ور باندې و او ور سره دبر حکم دار په ذکر باندې فرج باندې دبر باندې لاس و او دس و او دس ماتی کی کنا د مسله کې د علماء کرام درې اقوال اول امامین صغیرین محترمین امام شافعی امام احمد بن حنبل رحمهم الله چې موږ ورنه تعبیر په امامین صغیرین باندې ادبا احتراما زکه د نور په مقابل کې د عمرن او علمن کشران اسحاق ابن راهویم د دوی سره عبدالرحمن او زعیم د دوی سره سعید ابن مسیب هم د دوی سره زهری او عطا هم لوی خلق د دوی سره د دې ټولو رایه دار چې مسو ذکر باندې او دس واجبی په مسو القبول او دبر باندې او دس واجبی دوی ډېر تشریح نه کوي ډېر تفصیل او ډېر تحقیق نه کوي وای چې په مسو ذکر او فرج او قبول چې چا لا سوه نو بعد الوضو او دس په واجب دویم قول په دې مسله کې د امام دار الهجره امام المدینه امام مالک رحمت الله علیه امام مالک سے وای چې مس الفرج ناقص د او دس واجبای خو په دریو شرطونو باندې کدا درې شرطونه وو نقض راځي او دس واجبېږي و الا فلا اول شرط دا چې مس بدون الحائل ګوره د لاس چې ماسته او فرج او ذکر او دبر چې ممسوس ده د ماس او د ممسوس په منځ کې بحائل نه لکه پرتوګ لنګ و غیر ذالک بدون الحائل به دویم شرط بباطن الکف بی دا باطن دا او دا ظاهر مسبا په فرج باندې او ذکر او دبر بباطن الکف لا بظهر الکف او دریم نمبر شرط دار چې دا مسبا بشهوتین مین سره محبت سره شوق و شهوت سره به آسه اتفاقا یا خارش و غیره دی وجنه ابنی کدا درې شرطونه و مس ناقض للوضو ده او دس واجبیږي او کدا درې نه واجبي او دریم مذهب او قول په مسله مذکوره کې د جمهور علماء کرام ده هغه کې امامنا الاعظم وقدوتنا الافهم امامنا و امام المله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام ابو یوسف امام محمد سفیان الثوری حسن سعید ابن جبیر عروه ابن زبیر د ټولو مذهب او مسلک دار
چې مس الذکر ناقضم نه ده او موجب للوضوء نه ده مطلقا. البته که مس الذکر سره یا مس الفرج سره خروج د مزی راغی چې شهوت مینه سره سړی ور باندې لاس وهي، تذکر د جما کوي یا تذکر د یو جاریه مرئیه کوي او دنه مزی خارجه شو، نقض راغی او داس واجب ده، خو په خروج د مزی باندې نه په مسو ذکر بر. د باب په اول کې به امام رحمت الله علیه فذهب قوم راول دې کې به اول قول والاس امامین صغیرین اسحاق ابن راهوی ټول او امام مالک دا به قوم لاندې راول، دوی د پر بدلیل راول. بیا به وخالفهم فی ذلک اخرون، د سره به د جمهور مذهب د دې دلایل او د باب په اول کې چې د اول قول د قائلینو کم دلایل جمهور به د هغه 15 جوابات ورپسې به یو سلسله د اعتراضات شروع د فریق اول د طرف په جمهور باندې یولس مسلسل اعتراضات برازي او د یولس اعتراضات او یولس جوابات به ورکړي او شاته به تعامل او فتوی د صحابه وراو په عدم وجوب باندې او بیا به دلیل عقلی مروړي او بیا به تا وی چې اوس د انصاف طلب پلاس کې وال چې په مس باندې او داس واجبېږي او کنه هل وبه قال حدثنا ابو بكر الى اخره عن الزهري عن عروه انه تذاكره ومروان الوضوء من مس الفرج فقال مروان حدثتني بسرة بنت صفوان رضي الله عنها انها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بالوضوء من مس الفرج. الک ګوره دلته د عروه د مروان چې د مدینه گورنر د دمن یو لوی مذاکره وشوه، د مروان سره ملاقات او هغه ورته نواقض الوضو بیان، هغه چې بیان کنو پاغه کې د مسل قبول او فرج او ذکر تذکره ونه هغه چې ونه کړنو مروان ورته ولی په مسل ذکر او د سماتي وینا وې دا بوسری روایت چې دا ورته هغه لاندې کته ورته برېمونه بیا یو شرطي پولیس ولګي بوسری چې تورشه بوسری بیبی نه روایت را اغراغله شرطي ویله او هغه وای چې ما ورېده بیا ورته اور وسر اوچت نه کې التفات ونه اوره و سوال دار چې اور ولی مروان شرطي ته د بوسری روایت ما درته ویل محکم تیر چې بوسره د پنه سقرا وینو په ټوله ذخیره دی احادیثو کې د بوسری دا یو روایت شات براشي فلم يكن في صحابه رسول الله من يقيم هذا الدين الى بصره دلته دا تابعی رد کوي ولید رسول الله په صحابه کې مذکر صحابي نو چې د دین مسله بیان کړي و چې بوسری ویل بل دا شرطه چې کوم لګله پولیس د دنه ذات معلوم ده او نه صفت معلوم او دریم مروان په خپل د عروه په نسبانه سکه سړی نه بوسره سکه نه شرطي معلوم ذات او صفت او نه مروان د په نسکه نو زکه عروه د د التفات نه د کړه نه دته نه د بوسره روایت دا مباحثه په دې باب کې ډېر عجیب ده وای لم يرفع بحديثها رأسا فلمروان إليها شرطيا فرجع فأخبرهم أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بالوضوء من مس الفرج فذهب قوم إلى هذا الأثر وأوجبوا الوضوء من مس الفرج ورا قوم چې وای نو دې کې هغه اول قول والا قائلین او د دویم امام مالک ټول فکرال وخالفهم دې کې جمهور ال واحتجوا في ذلك على أهل المقالة الأولى فقالوا في حديثكم هذا أن عروة لم يرفع بحديث بسرة رأسا فكان دا اول نمبر جواب من 15 جوابونه د بسره د روایت اول
دا تاسو حدیث کې د بصری روایت ان عروه لم يرفع بحديث بصره راس عروه د بصری روایت ته سرم جګنه کمانه التفات ونک توجه ورنک ولی بصره د پنځبانه قابل اعتماد سے کراوی نه و وان كان ذلك لانها عنده في حال ممن لا يؤخذ ذلك عنها ففي تضعيف من هو اقل من عروه لبصره ما يسقط به مړه عروه خو د غټه درجه سره د عروه نه د کمه درجه خلکو د بصری پر روایت باندې جرح کړي او د دې روایت ضعیفه کړي نو چې د عروه نه د کمه درجه خلک راځي او د بصری پر روایت جرح کوي ضعیفه کوي نو د عروه په جرح خو په طریقه اوله باندې ضعیفه شو کنه وقد تابعه على ذلك غيره وبه قال حدثنا يونس الى اخره عن ربيعه انه قال دا دویم جواب ده د جمهور له طرفه اول قول ولاته انه قال له وضعت يدي في دم او حيزه الک واوره ما ته وګوس کېده ربيعه وګوره د عروه د کمه درجه سره ربيعه وای لو وضعت يدي في دم او حيزه کزه په عام وینه کې لاس داسې خطه کما یا د حیز په وینه کې لاس خطه کم ما نقض وضوء زما او دس نماتی فمس ذکر ایسر ام الدم ام الحیزه وی تاسو راته وای چې په وینه کې لاس عام وینه کې او د حیز وینه کې لاس خطه کول به آسانی او که ذکر باندې بلاس لګول نو چې په وینه کې او سړی لاس وهي او دس نماتی نو په مسو ذکر بیا ولی ماتیږي دا وسوګره د عروه د کمه مرتبه سړی د بصری پر روایت هغه جرح وکړه قال ولو كان ربيعه يقول لهم ويحكم مثل هذا دا لا بل جرح والا عروه ربيعه به خلق تویل یا لك معاذ کم خلق ته چا بچی د بصری پر روایت استدلال کو چې په مسو ذکر باندې او دس ماتی نو دې ربيعه به ورته ویل وای حکم خدای مړکا ورک شي مثل هذا ياخذ به احد مثل هذا ياخذ به احد ويعمل بحديث بصره مړه په داسې ضعیف سند چې او روایت ثابتي لکه د بصری روایت په دیم څوک عمل کوي خدای مرکه تاسو په دې عمل کوي والله وسو تا ګوره بل جرح ته ربيعه زماري په الله قسم لو ان بصره کدا بصره بی گواهی وکي على هذا النعل اے چپل اوچت رالاس وای که بصره په دې گواهی وکي دا چپل دا زماره یا د چا د پاره لما اجزت شهادتها وای زبد د شهادت قبول نکم خیالم د جرح ته وای که بصره په یو چپل شهادت وکي د چا د پاره یا ځان د پرويزه نه قبولم او داخله د دین مسله ده انما قوام الدين الصلاه د دین دارو مدار په منځ ده الصلاه و عماد الدين وانما قوام الصلاه الطهور او د دارو مدار په د منځ دارو مدار په داسه ده فلم يكن في صحابه رسول الله ولنو په صحابه د نبی پاک من مذکر يقيم هذا الدين چې دا د دین مسله بیان کړي وا الا بصره هم دا یو بصره وا یعنی مسله د مسو ذکر ده نارینه نو چې دا بیان کړي وا چې بصره بیانوله ربيعه ګوره څلور جرح ور باندې وته وام لري کنه او بیا هغه چاته ول خدای مړکا شرمېږي نه چې په دې روایت باندې عمل کوي استدلال اله دا دریم جواب شو دا دریم جواب ده دا زمون په پنځو جواباتو کې دریم وصف د ربيعه جرح ډېر ویل قال ابن زيد على هذا ادركنا مشيختنا ما منهم واحد يرى في مسجد وجوها ابن زید وای زمون چې څومره کابرین او مشایخ من لیدلی مونډلی دي یوم په مسو ذکر کې او داس مسله نه راکړ چې او داس واجبي و ګور دا درې جواب څلورم وان كان انما ترك يرفع بذلك راسا دا چې عروه د مروان روایت ته چې د بصری روایت بیانو سره ورته اوچت نک دا څلورم جواب لان مروان عنده ليس في حال ما يجب القول عن مثله مروان دی هغه مرتبه راوینو یعنی ثقه چې دی هغه قول سره قبول دی غیر ثقه راوی دل
فإن خبر شربه مروان عن بصرة دون خبره عنها. الله چې د مروان خبر او شهادت هغه عروه قبول نه کړو د شرطي مرتبه او چتره کې د گورنر او چتره د گورنر ونه شرطي خو لا ډیره کمه مرتبه ده. وإن كان مروان خبره في نفسه عند عروة غير مقبول فخبر شرطه. او کنه چې د مروان خبر هغه نه مني نو د شرطي خو په طریقه اولا باندې غیر مقبول ده. لذلك أحرى أن لا يكون مقبولا. وهذا الحديث دا پنځم نمبر جواب زمنګ د جمهور د طرفه قائلینو د قول اول ته دا پنځم جواب ده. وهذا الحديث أيضا فلم يسمعه الزهري من عروة فإنما دلس به. د تدلیس کړای ده دلته زهري د عروه نه دا اورېدل بلکې د عروه د شاګرد او د زوی نه اورېدل هغه منځ کې پټ کړی تدلیس څه ته وایي د مبیع پټول او پر روایتو کې چې یو راوي یو کمزور استاد د منځ وباسي چې سند می کمزور نشي دلته خپل استاد د منځ وېسته اوس ګوره شابه. وذلك أن يونس حدثنا قال حدثنا شعيب بن ليس عن أبيه إلى آخره عن مروان بن الحكم قال الوزوم من مسجد ذكر قال مروان أخبرتني بصرة بنت صفوان فأرسل إلى بصرة فقالت ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتوضأ منه فذكر مسجد ذكر. قال أبو جعفر فصار هذا الأثر إنما هو عن الزهري عن عبد الله بن ګوره عبد الله بن ابي بکر منځ کې پری خیر او زهري ډایرک روایت د عروه نه کړي او دا په اصل کې عبد الله بن ابي بکر منځ کې واسطه ده نو چې واسطه راوي ورځي خدای مدلس ده د تدلیس او د مدلس روایت نه قبليږي. وقد حق بذلك درجة لأن عبد الله بن أبي بكر ليس حديثه عن عروة كحديث الزهري عن عروة ولا عبد الله بن أبي بكر عندهم في حديث. بالمتقن عبد الله بن ابي بکر دا متقن اعلى نه ده يعني د ضابطه ډیره مضبوطه نه ورکه د زهري په شان ده. لقد حدثني يحيى بن عثمان قال حدثنا ابن وزير قال سمعت الشافعي رحمه الله يقول سمعت ابن عيينة يقول كنا إذا رأينا الرجل يكتب الحديث عند واحد من نفر سماهم منهم. وی پینځه کسانو وی دینه بچی چا حدیث لیکل مونږ ور پورې خندل هغه څوک د نومونه عبد الله بن ابي بکر ساخر نامن وی دنه بچی چا حدیث لیکو نقل کو مونږ په پیډو ټوټه مسخري کو چاله قدرم څوک حدیث وای الا لأنهم لم يكونوا يعرفون الحديث وأنتم فقد. دی په خپل په حدیث وای نه کوي دا او تاسو دوی نه حدیثونه وانتم فقد تصعفون ما هو مثل هذا باقل من كلام مثل ابن عيينة ملا د سفيان ابن عيينة د کم مرتبه خلق ام په بصری باندې رد کړل. وقال آخرون إن الذي بين الزهري وبين عروة في هذا الحديث أبو بكر بن محمد او دید ابو بکر بن عبد الله ذکر کړه دل. وبه قال حدثنا سليمان بن شعيب إلى آخره قال حدثني عروة عن موسى بن صفوان رضي الله عنها أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يتوضأ رجل من مسجد ذكر. باز وېدا بصری اوریدل نو دغه د دې جوابونه وشوخه پنځه جواب د دې زنور اخواته به د اعتراضات سلسله شي یولس او احناف به د یولس جواب اعتراضات او جوابات ور. اللهم صل علی محمد اللهم انفعنا بما علمتنا